Bismillahirrahmanirrahim. نن زموږ سره ټاپک دی سیلولوز. نو راځو په دې نننۍ ویډیو کې موږ سیلولوز مبارکي خبرې کوو چې سیلولوز څه دی. نمبر 1 په موږ د سیلولوز ډیفینیشن وکړو چې یاره سیلولوز څه څه دی. نو راځو د ډیفینیشن of cellulose. A polymer made of glucose molecule bonded together by beta 1,4 glycosidic bond to form a long chain molecules is called cellulose. ډیر آسان دی ان شاء الله. پوه شئ څه دې مطلب سره چې زموږ سره ګلوکوز مالیکول یا ګلوکوز یونټس دا کمباین شوي دي په بیټا 1,4 ګلایکوسیډیک باند باندې. په ګلایکوجن په سټارچ کې موږ الفا ویلو خو په دې کې موږ بیټا وایو. پوه شئ څه نو یو ګلوکوز مالیکول بل ګلوکوز مالیکول یا دا شي بل ګلوکوز مالیکول د سیدا کمباین شو دي خو په کومه لینکیج باندې په بیټا لینکیج باندې بیټا 1,4 glycosidic linkage باندې او دې څه جوړ کړی یو لانګ چین مالیکول جوړ کړی دی یا یو لانګ چین کاربوهایډریټ جوړ کړی دی یا یو لانګ چین پولیمر جوړ کړی نو هغه د موږ سره شو سیلولوز ویل شو. پوه شئ څه دا شان یو ګلوکوز مالیکول بل ګلوکوز مالیکول بل ګلوکوز دا شان دي په thousands of ګلوکوز مالیکول کمباین شو دي په کومه چین باندې په کومه لینکیج باندې هغه ته موږ بیټا 1,4 ګلایکوسیډیک لینکیج ویل شو. پوه شئ څه نو زموږ سره یو لانګ چین مالیکول ورکړی دی یو لانګ چین کاربوهایډریټ ورکړی دی چې هغې ته موږ سیلولوز ویلی شو. پوه شئ څه ها دا ګلایکوسیډیک بانډ چې کوم دی یا ګلایکوسیډیک لینکیج دا زموږ سره کوویلنټ ان نیچر دی. دا ستاسو لپاره ایم سی کیوز هم راتلی شي چې یاره ګلایکوسیډیک لینکیج چې کوم دی یا ګلایکوسیډیک بانډ دا کم ټایپ اف نیچر دی مطلب دا چې یاره کوویلنټ نیچر دی دا شانتي آیانیک نیچر دی داسې به بل ورکړی نو تاسو به دغه کې خیال کوئ سوچ به کوئ چې یاره دا زموږ سره کوویلنټ ان نیچر دی نو دا زموږ سره سیلولوز شو. اټ از ا سټرکچرل هوموپولیسیکراید. پوه شئ څه هوموپولیسیکراید خو تاسو په دې مخکینۍ ویډیو کې انشاءالله پېژندلی وئ. هغه پولیسیکراید هغه پولیسیکراید چې یاره زموږ سره سیم ګلوکوز مالیکول کمباین شوی او یو لانګ چین مالیکول ورکړی هغې ته موږ هوموپولیسیکراید ویلی شو. هومو مین سیم پولیسیکراید مطلب دا چې ګلوکوز مالیکول کمباین شوی دي او یو لانګ چین پولیمر ورکړی دی یو لانګ چین مالیکول ورکړی دی کمپاونډ ورکړی نو هغې ته موږ هوموپولیسیکراید ویلی شو. خو سټرکچرل دی سیلولوز ته موږ ته پته ده چې په سیل کې په کوم ځای کې په سیلوال کې نو سیلوال کې څه دی دا سیلوال زموږ سره یو سټرکچر دی که نه د څه د سیل مطلب سیل له شیپ ورکړی دی سیل له پروټیکشن ورکړی دی نو دا زموږ سره سره سټرکچر هوموپولیسیکراید دی. دې ته به خیال کوئ ګوره سیلولوز ته چې سیلولوز زموږ سره څه دی دا درې وړه به ورکړي ګلایکوجن به ورکړی دغه شانتي سیلولوز به ورکړی کایټین به ورکړی دغه شانتي سټارچ به ورکړی چې یاره دا سټرکچر هوموپولیسیکراید په دې کومه به دی نو تاسو به وایئ چې یاره سیلولوز دی. پوه شئ څه کایټین هم سټرکچر هوموپولیسیکراید دی خو دا دوی چې ورکړي نو په دوه کې یو تاسو به درېیم بدلې کوي. پوه شئ څه ها دا هم ستاسو لپاره سیلولوز دی یاد یې ساتئ. they are present in cell wall of plant cell. په پلانټ سیل کې که تاسو وایئ نو د پلانټ سیل په سیل وال کې دی. دیټ مین سیل وال له څه نه جوړلی سیل وال زموږ سره سیلولوز نه جوړلی. پوه شئ څه سیل وال له څه نه جوړلی دا له سیلولوز نه جوړلی او دا insoluble in water دی. که دا چې د soluble وي نو د سیل شیپ به نه وی د سیل چې کومه پروټیکشن وي هغه به نه وی نو دغه شانتي پروټوپلازم به څه وی دا به ختمېدی او سیلونه به تباه کېدی او ختمېدی به نو مطلب د پلانټس په دنیا باندې به لایف نه وی نو دغه شانتي دا سیلولوز چې کومه دی دا انسالوبل دی په واټر کې ځکه سره انسالوبل دی چې د دې نه زموږ سره سیلوال جوړ دی او سیلوال چې کومه دی دا سیل شیپ ورکوي دا سیل ټرجیډیټي ورکوي سټرینث ورکوي پروټیکشن ورکوي هیلپ ورکوي. پوه شئ څه دا they are present in cell wall of plant cell. پلانټ سیل کې چې کومه تاسو وګورئ که نه نو د هغې په سیل وال کې they are most abundant polysaccharide. دا داسې polysaccharide دی چې most abundant دی. دا ولې most abundant دی ځکه دی چې په دنیا کې تاسو پلانټس وینئ نو پلانټس ډېر زیات دي او بیا په پلانټس کې تاسو سیلونه وینئ او بیا په سیلونو کې تاسو بیا دننه وګورئ سیلوال او سیلوال له څه جوړ دی دا سیلولوز نه جوړ دی ځکه موست ابنډنټ دی. دا ستاسو لپاره ایم سی کیوز راتلی شي چې
چیرې کم یو پولیسیکراید چې کومه دا موست ابنډنټ دی نو ستاسو د فار به سیلولوز ورکړی سټارچ به ورکړی او ګلایکوجن به ورکړی یا کایټین به ورکړی کایټین نو تاسو پکې سیلولوز لیکئ نو دا ستاسو د فار ایم سی کیو شو دے آر انسولبل ان واټر ځکه انسولبل دی چې که دا سولبل وي نو د سیل شیپ نه وي او د سیل شیپ دپاره ضروري سره سیل وال دی او سیل وال سره جوړ دی سیلولوز نه جوړ دی پوه شو نو دا ځکه انسولبل ان واټر دی پوه شئ ها they cannot digest in human the human نشي digest کولی دا سیلولوز ولي because lack of enzyme cellulose ځکه چې په انسان کې د انسان کې څه نشته سیلولیز انزایم نشته نو ځکه دا انسان نشي ډایجست کولی پوه شو په دې خبره پوه شو کنه چې انسان دا پلانټس چې کوم دي څومره پلانټس چې کوم دي دا انسان نشي ډایجست کولی ځکه چې په انسان کې هغه انزایم نشته چې زموږ سره بیټا 1 4 ګلایکوسیډیک لینکیج کومه دا کلیویج وکي ختمه کی ډایجست کی نو ځکه چې په انسان کې د انزایم نشته چې دا بیټا 1 4 ګلایکوسیډیک لینکیج دا بریک پوه شو په مطلب دا سټارچ د دې ډایجیشن وکول ګلایکوجن ډایجیشن کولای شي انسان ځکه چې پاکي الفا امایلیز یو انزایم دی په انسان کې نو چې هغه د دې ډایجیشن کولای شي خو شو ځکه دا نشي چې دا انزایم په دې کې نشته د سیلولوز د بریک کولو انزایم په دې کې نشته په انسان کې پوه شو ها هربیورز لایک کاو شیف بپیلو چې کوم بپیلو دي دا څه کوي په دې کې زموږ سره یو خبره ده چې دا زموږ سره هم د دغه چې کومه ده د سیلولوز دا هم نشي ډایجست کولی خو په دې کې زموږ سره څه دي په دې کې زموږ سره څه دی مایکرو ارګانیزم دی مایکرو ارګانیزم مطلب دا چې پروټوزوا یا زموږ سره بیکټیریا نو دا څه کوي دا بپیلو شیپ کاو وغیره وغیره که نه په دې کې زموږ سره په هاینډ ګټ کې چې کومه دی په هاینډ ګټ کې چې کومه ده الیمنټري کینال پوسټیریئر پارټ دی په هغه کې زموږ سره څه دی یو قسم بیکټیریا ده سیمبیاټیک بیکټیریا هغه ته ویلی شي چې هغه سیکریټ کوي یو انزایم چې هغه انزایم ته موږ ویلی شو سیلولیز انزایم پوه شو د بپیلو شیپ په کاو د کاو په هاینډ ګټ کې زموږ سره یو بیکټیریا ده هغه سیمبیاټیک بیکټیریا ده هغه زموږ سره انزایم سیکریټ کوي هغې ته انزایم ته موږ سیلولیز انزایم ویلی شو هغه سیلولیز انزایم چې کومه ده د بیټا 1 4 ګلایکوسیډیک لینکیج دی دا بریک کوي پوه شو په دې کې دغه صلاحیت دی چې دا بریک کړي نو ځکه دا چې کومه دی دا سیلولوز چې کومه دی دا زموږ سره دا کاو شیف او وغیره وغیره دا یې ډایجست کولی شو انسان یې نشي ډایجست کولی هغې ریزن به تاسو ته وویل شو پوه شئ ها دا ولې د دې ډایجست نه کوي دا کاو شیپ بپلو ولې د دې سیلولوز ډایجیشن کوي ځکه ډایجیشن کوي چې ما تاسو ته ویلي چې سیلولوز د کم یونټ نه جوړ دی دا زموږ سره جوړ دی د ګلوکوز یونټس نه د ګلوکوز یونټس نه او موږ دا ویلي چې ګلوکوز چې کومه ده ګلوکوز دا څه ورکوي انرژي پوه شو ګلوکوز څه ورکوي انرژي ورکوي ځکه دا خبر روانه ده انرژي دپاره دا خبر روانه ده پوه شو موږ دا سټارچ او کاربوهایډریټ ګلایکوجن ولې ډایجیشن کوو ځکه چې انرژي دې والو نو دا د انرژي لپاره پوه شو ایوډین ټیسټ چې کله د دې سیلولوز زموږ سره د ایوډین چې کومه ټیسټ وشي که نه مطلب دا چې دا سیلولوز راواله یا پولیسیکراید راواله په یو ټیسټ ټیوب کې واچوو ایوډین پکې ور واچوه خو چې کله یې راور نه کړو نو زموږ سره به سیلولوز وي خو چې کله یې ورکړو ریډ کلر ورکړو نو زموږ سره به صحیح ګلایکوجن وي چې بلو کلر ورکړو نو زموږ سره به صحیح څه به سټارچ به کنه پوه شو دا موږ مخکې لیکچر کې ویلي پوه شو ها اوس راځو موږ د دې لینکیج ته راځو کنه چې دا یو ګلوکوز مالیکول بل ګلوکوز مالیکول دی ګوره موږ دا ویل چې کاربن نمبر 1 نه په ډاون ورډ ډایرکشن کې لاندې ډایرکشن کې او ایچ ګروپ نه هغې ته موږ الفا ویل شو په دې کې تاسو وګورئ کنه د کاربن نمبر 1 2 نه بره او ایچ ګروپ دی دا او ایچ ګروپ
د دې کاربن نمبر 1 نه ریموو شي او د دې کاربن بل ګلوکوز مالیکول چې کوم دی د هغې نه اچ ریموو شي نو دا OH او H ریموو شي نو دا واټر جوړوي نو دا ان د فارم اف واټر دا څه شي ریموو شي نو چې کله دا ریموو شي دا چې کله کمباین کېږي په کنډنسیشن ریاکشن کېږي که نه کنډنسیشن ریاکشن موږ دا ویلو چې کله دوه مانومر کمباین کېږي واټر ته ریموو کېږي او لانګ مالیکول ورکوي نو دې ته موږ کنډنسیشن ریاکشن ویلو نو ګوروس دا OH ګروپ په دې باندې د پاسه دی په دې ګلوکوز مالیکول کې کاربن نمبر 1 نه OH ګروپ د پاسه دی نو دې ته موږ سره بیټا ویلی شو نو ګوره 1 دی او دا 4 کاربن دی نو د 1 او د 4 کاربن په منځ کې چې کومه لینکیج جوړ شي واټر مالیکول ته ریموو شي نو هغې ته موږ سولی شو بیټا 1,4 ګلایکوسیډیک لینکیج جوړ شو دا دغه شانتي دی پوهېږئ شو د دې په شانتي نو دې لینکیج ته موږ سولی شو بیټا 1,4 ګلایکوسیډیک لینکیج جوړ شو دا ستاسو لپاره ام سی کیوز دی دا یاد ساتئ په دې کې چې یاره بیټا 1,4 ګلایکوسیډیک لینکیج په کوم پولیسیکراید کې نو تاسو وایئ چې یاره په سیلولوز کې دی نو دا زموږ سره یو شارټ لیکچر و اباوټ سیلولوز که تاسو پرې نه پوه شئ نو زما سره خپل کوېسچن په کمنټس کې شیر کولی شئ